دا ټول د کلیسا مزدوران په دا سر ولي الله اکبر باندې وایسه، دا ټول د سپو پرې منځونکي په دا سر ولي الله. او زنجیران څه در سره مهرباني په ټول په دا سر ولي دا د سپو پرې منځونکي لنه کې غالبا د دوی چټي هم د سپیسي پرې منځلې دي. و قاری صاحب نن د دوی د چټي ورځ ده، د سپي پرې منځلو نه را فارغ سوي دلته راځي. او کله چې دوی شیله دی عاجزه سول، سیدي عمر رضی الله عنه نکاح دی علي رضی الله عنه لور سره دروغجنه ثابت کړي، بیا لزانه دروغجن روایتونه جوړ کړل. څه شي جوړ کړل؟ لزانه دروغجن روایتونه جوړ کړل. بالکل دغه دروغجن روایتونه څه شي دي؟ دا دروغجن روایتونه. وی علي رضی الله عنه کله وخت کې سي ام کلثوم نکاح عمر رضی الله عنه سره کېدله، وی عمر رضی الله عنه په زور باندې د دې د نکاح غوښتنه ځینې وکړل. علي رضی الله عنه انکار وکړل. علي رضی الله عنه څه شی وکړل؟ انکار وکړل. نو عمر رضی الله عنه وايي تهدید ورکړل. په دې روایت کې راځي، دا بحار الانوار هم راوړی، بعضې نورو کتابونو هم دي دوی راوړی. یوانې زه دا روایت تاسو ته تشریح کړم، بیا دا د روایت په اړه چې څومره مجاهل دي په دې روایت کې، یعنی دروغجن خلق دي او دا روایت دروغجن ده. دوی چې دغه واده او نکاح د ام کلثوم د عمر دروغجنه نه کړلی سوی ثابته، نو بیا دغه روایتونه جوړ کړل چې علي رضی الله عنه بیا نجران ته یو څوک ولېږل، له غینځ کې یو پیرۍ راوړله. څه شی راوړله؟ د نجران نه یو پیرۍ راوړله. دغه پیرۍ چې کله راوړله د دې جالبه نومونه یې ښودلي دي. څه شی یې ښودلي دي؟ جالبه نومونه یې ښودلي دي. جالبه نومونه یې ښودلي دي. دوی دین ټول جالبه نو کله وخت کې چې وایي دا راوړله، نو دغه پیرۍ وایي بدله کړله د چا په شکل باندې؟ د ام کلثوم په شکل باندې بدله کړه. د چا په شکل؟ د ام کلثوم په شکل. بیا یې دغه ام کلثوم راواخیستله، عمر رضی الله عنه ته یې په نکاح باندې ورکړله. په څه شي باندې؟ په نکاح باندې ورکړله. عجبه کمپني ده په خدای. اوس دلته یو عجیبه خبره تاسې واورئ. امام څه وایي؟ وان ذلك فرج غصبناه. صحیح روایت ته په کافی کې، په بحار الانوار کې، په مرآت العقول کې، په تهذیب الاحکام کې، من لا يحضر الفقيه کې، دا په تواتر سره دا خبره د دوی په مذهب کې صحیحه ده چې د ام کلثوم شرمګاه وای عمر غصب کړي و العیاذ بالله. استغفر الله. دا خو اولنۍ روایت د امام. د دوی ټول محدثین علما په دې اتفاق دي چې دا نکاح سوی ده، ټول منی، خو بعضې منی په رضا یې منی، بعضې منی په زور سره یې منی، چې په زور یې کړي وه. په دې خبره مو سر خلاص ول که خلاص نه سول؟ یعنی د دوی ټول علما محدثین دا نکاح منی، خو په منلو کې دوه ډلې دي. یو ډله علما یې وایي چې په خوښه باندې دا علي رضی الله عنه ورکړې وه، بله ډله یې وایي چې نه په زور یې ځینې کړې وه. لیکن درېیمه ډله خلق پکې را پیدا سول. درېیمه ډله خلق هغه دا و چې وایي نه دا نکاح خو سوي ده، خو دا د علي رضی الله عنه لور نه ده ام کلثوم، دا د نجران پیرۍ ده. د کوم ځای؟ پیرۍ ده. دا د نجران پیرۍ، دغه د نجران پیرۍ علي رضی الله عنه راوغوښتله، نو بیا یې دا بدله کړله، او دا پیرۍ وم یهودی وه. دغه د یهودی شکل یې ور بدل کړل، د یهودی شکل په چا؟ په ام کلثوم. نو بیا یې دا ورکړل. څو الزامي سوالونه دلته ښه راسره متوجه سي. علي رضی الله عنه چې دومره طاقت او قدرت درلودل چې یوه پیرۍ د انسان په شکل جوړه کړي او بیا یې چاته په نکاح باندې ورکړي، نه دوی وایي که نه وایي چې ابوبکر رضی الله عنه له علي رضی الله عنه نه خلافت په زور غصب کړی و. بالکل وایي قاري صاحب. ولې یو پیری پټ نه ورلېږل چې د ابوبکر نه یې ځان خلاص کړی وای؟ الله اکبر. بالکل همداسې ده. اسانه چې کله له دوی سره مخامخ کېږي اسانه.
دوی به درته وایي چې علي رضی الله عنه ته نبي علیه السلام ویلي وو چې ته به صبر کوې کومه توره موره به نه راباسې. اوس غوږ شه، دا الزامي سوالونه په ټولو اړخونو کې ښه راته متوجه سي. دا امامت الله علي ته ورکړی و، خلافت او رسول الله ورکړی و، که بل چا ورکړی و؟ دوی څه وایي؟ وایي الله ورکړی و، وایي رسول الله ورکړی و. نو د الله د خبرې دفاع کول فرض دي که نه دي؟ کل فرض دی. رسول الله سي دته دغه ورکړی او خلافت او امامت ورکړی د دې خلافت دا خو د دین برخه نو علي رضی الله عنه د دین نه ولې تیر یا بل دین نه تیر سوی او یا د دین د دفاع لپاره یو پیری یا یو پیری نه راغوښتل سي ورلېګلې وای ابو بکر ته په چاقو باندې وهاله وای ځان جن اخلاص کړی وای. ها بالکل ښه. اوس وګس فاطمه الزهراء رضی الله عنها په باغ فدک کې نبی علیه السلام ابو بکر رضی الله عنه ته ورغله کور نه رغله قاری سے محترم په حقيقي شکل کې ورغلی و کدي پیری په شکل کې ورغلی و؟ حقيقي شکل کې ورغلی و. ښه. رسول خلق په مخ کې وای صحابه او ابو بکر وای بی عزت کړه العیاذ بالله. خراته متوجیس. آیا امام علي رضی الله عنه دغه بی عزتی په فاطمه رضی الله عنها باندې لوریدله کنه؟ ولنه لوریدله. کینه لوریدله ورلېګله یولي. او کای لوریدله نو بیا خو علي رضی الله عنه پکې راګرده. او کچيري نه لوریدله ولې د نجران یو پیرین راغوښتل د فاطمه رضی الله عنها په شکل کې ولې نور لېګل سره دی بی عزتی خو حقيقي فاطمه بچس رضی الله عنها کوینه سولسته کل پوسو قاری سے محترم سخت دي نه نه بالکل پوسو قاری سے محترم. دو درایمه خبره دی وایي فاطمه الزهراء رضی الله عنها صحابه راغلل په کوري حمله کوله. دا کله چې صحابه او فاطمه رضی الله عنها وهله پختي ورماتي ولي او کله فاطمه الزهراء رضی الله عنها پختي ماتېدل محسن ضایع کېدل د ټول ظلمونه په فاطمه رضی الله عنها کېدل او دوی علي رضی الله عنه په دې سترګو ورته کتل. علي رضی الله عنه د فاطمه رضی الله عنها په شکل باندې ولي و پیرینه جوړوله. بالکل هم داسې ده. دغه نقطې ته تاسو کوم متوجي سي؟ اوس دی وایي چې علي نبی علیه السلام ورته چې ته به کوم حرکت نه کوې هغه خو داسې ورته ویلو چې ته به توره نه راباسې. دا خو یې کولی سو لکه څنګه چې ام کلثوم پیرۍ ته یې د هغې شکل ورکړل او پیرۍ واده یې له عمر رضی الله عنه سره وکړل. د یوې یهودۍ پیرۍ جنیه څه شی جنیه دغه علي رضی الله عنه له صحابه وسره یا لاس درلودل چې فاطمه رضی الله عنها ووهي که یې لاس نه درلودل فاطمه الزهراء رضی الله عنها ولي علي رضی الله عنه یو بل پیری د دې په شکل کورته نه راوسه پیری صحابه ووهلي وای فاطمه رضی الله عنها بجنی بچ سوي ونه داسې د قاری سے په دې نقطې باندې مو سر خلاصو که خلاص نسو؟ و سر خلاص قاری سے محترم. دغه روایتونه تاسو راسي الوافد فیض الکاشانی کتاب راوړی ده باب تزویج ام کلثوم فیض الکاشانی الوافد دی کتاب یوستم جلده څوم جلده یوستم یوصل وما صفحه ده په دې یوصل وما صفحه کې کتا سولان دی راسي خپل د فیض الکاشانی دی لوی مرجع د محقق عالمي دغه څه وای واما ما رواه المصنف من حديث الجنيه اليهوديه من اهل نجران فعن جماعه مجهولين متوجيسي اول خو دا روایت درته وخه مس دا روایت په کومه درجه کې ده وای په دغه روایت چې څومره راویان دي ټول پکې مجهول دي. اکبر عام شيو روافضه يعني دا دي تاسو محقق تاسو اوس په څه شي خطا ایستل دغه الله یاري مجوسي سیمو په لایف کې درته ناس او صحابه او توهین درته کوي او بیا دي اهل بیت او توهین درته کوي په داسې شکل وای دا روایت علي رضی الله عنه ام کلثوم نکاح ور سره نه ده کړی بلکې یو پیری ولا هغه پیری نکاح ور سره وکړه خو شکل دی ام کلثوم ودی دی پیری. لیکن فیض الکاشانی دلته سوای وای فعن جماعه مجهولين ولا حاجه اليه كما ذكرنا دا وای ټول مجهولین دي دغه د قضیه چې چا جوړ کړي د دروغجنو خلکو جوړ کړي د اهل بیت په نامه باندې د دې تاسو ملاده یو ببل پسې درته وخیم ښه محسن محمد آصف محسني
دای په خپل کتاب کې همدغه روایت راوړي. دوم زه دا کتاب هم درته وښیمه، مشرعة بحار الانوار، آصف محسني، دا د کابل د شیعه و ملا و که تاسې پیژندل، اوس مړ شوی ده. هغه څه وایي؟ دا روایت راوړی وی ان فلانا خطب الى علي ابنته ام كلثوم فابى علي. دا روایت به درته ښکاره کړم. دا ما ویل دا لایف به لیک سم سي، بیا به وروسته کامره نه خرابېږي. که اوس درته ښکاره کړم هم خیر. که کېږي لږ وروسته به د ښکاره کړو چې دا لایف لیک سم سي. لایف اوس هم سم نه دی. ما ته خو کامره هم نه خلاصېږي دا د بل اکاونټ. خلاصه شو؟ قاری صاحب محترم خلاص شو. تاسې دې ځای ته وګورئ دوستانو. دغه محمد آصف محسني وایي په خپل کتاب مشرعة بحار الانوار کې وایي ان فلانا خطب الى علي ابنته ام كلثوم. زه د دې د منافقت او د دې د رذالت او د دې د حقد تاسې ته په ګوته کړم. ان فلانا د عمر د نهو نوم لا نسي اخیستلی دا ذلیل مخلوق. بیا دوی وایي موږ د اهل سنت ورونه یو، موږ او اهل سنت یو. دې نقطې ته مو پام ده که مو پام نه ده؟ او قاری صاحب محترم، مجوسیان کله د فاتح د فارس روم اخیستی نوم یې نه اخلي. ان فلانا خطب الى علي ابنته ام كلثوم فابى. یعنی علی رضی الله عنه نوای د دې لور نکاح پلانی وغوښتل. د فلانی نه مراد څوک ده؟ امیر المؤمنین عمر الفاروق رضی الله عنه. دغه ځای اوس درته ښیم ګوري. ان علي امیر المؤمنین ارسل الى جنيه من اهل نجران يهوديه فامرها فتمثلت في مثال ام كلثوم وحجبت الابصار عن ام كلثوم وبعث بها الى رجل. تر دې ځای روایت راوړی ده. مسلمانانو تاسو راته متوجي سي. په دې ځای کې یو بله نقطه ده، وحجبت الابصار عن ام كلثوم. معلومیږي درته که نه درته معلومیږي دا ځای؟ حجبت الابصار عن ام كلثوم یعنی ام كلثوم د خلقو له سترګو پټه سوه، یعنی ګرځېدله او خلکو به نه لیده. دې نقطې ته راځه به درته. استغفر الله، عجایب دي په خدای. وای کله چې علي رضی الله عنه دغه پیرې ته چې د نجران و دا نجران په سعودي عربستان کې یوه منطقه ده، د مسافرو ته به معلومیږي. دا وم یهودی پیرې او یهودی. علي رضی الله عنه ورته وایي چې راسه دا راغله. فامرها علي رضی الله عنه امر ته وکړل فتمثلت في مثال ام كلثوم. دې د خپل ځان جوړ کړل په شکل د ام كلثوم علیها السلام. کله چې جوړ کړل وحجبت الابصار عن ام كلثوم، یعنی ام كلثوم سترګو نه سوی لیدلی، پټه سوله سترګو نه. کنې ګرځېده دې په دې خبره ګرځېده خو خلکو نه لیده، چا نه لیده. دا فاطمه رضی الله عنها یې ولې د صحابه له سترګو نه پټوله، سي وهله یې ودبوله، یو ماشوم یې مړ کول او پښتۍ یې ورماتولې. بالکل همداسې ده قاری صاحب. دوی وایي چې علي رضی الله عنه په زور راکشول بیعت ته، په غاړه کې پړی ورچولی یو صحابه و لکه د اوښ داسې. دا د دوی کتابونه وایي، د موږ کتابونه نه دي. العیاذ بالله. علي رضی الله عنه د موږ د سر تاج ده، د موږ د سترګو تور ده. لکه څنګه چې راته ابوبکر او عمر قدر لري، په همدغسې شکل په الله قسم راته علي حیدر رضی الله عنه قدر لري. راته څوک؟ راته علي حیدر رضی الله عنه قدر لري. وستاسو دې ځای ته وګورئ، دغه ځای دغه نقطې ته وګورئ چې وایي دغه پیرې د ام کلثوم په شکل سوله او له حقیقي ام کلثوم خلقو نه لیدله په سترګو باندې. زه حیران دې ته یم، حیران. علي رضی الله باندې ظلم کېدل، ځان یې پټ نه کړل د خلقو له سترګو. فاطمه رضی الله عنها باندې ظلم کېدل، علي رضی الله پټه نه کړه. دا ام کلثوم یې څنګه پټه کړې ده؟ معلومه خبر ده چې علي رضی الله د فاطمه رضی الله په وهلو کې له صحابه ورسره لاس درلودل. پوه نه سوس؟ معلومه خبره ده چې علي رضی الله عنه د فاطمه رضی الله عنها په وهلو کې له صحابه ورسره لاس درلودل.
خا دا روایت اسف محسنی راوړی ده بیا لاندې تاسې وګورئ زه دا ځای تاسو ته ښکاره کړم یو دقیقه دا لې کمره ورته نږدې کړه ښه دی دلته څه وایي د سره خوندور کالس مننه د لایټ شریز وای دغسې روایتونه په نامه د اهل بیتو باندې سینې وای عقل مني او بیا وای ولا حول ولا قوة الا بالله سدا په هیڅ صورت په هیڅ شکل دی اشکال او دا په اهل بیتو په دا روایتونه تړل دا وای دروغ دي او دا د قبول وړ نه دي لاندې د یو بل نه ده علي الحسیني المیلانی دای په دریم نمبر کتاب محاضرات فی الاعتقادات په دغه ځای کې که تاسې وګورئ محاضرات فی الاعتقادات د دې کتاب 309 صفحه ده په دې کې دی څه وایي لكن سند هذه الرواية غير صحيحة او په مقابل کې وایي د دې ټول صحیح روایتونه د سیدی نکاح د ام کلثوم په صحیح شکل باندې لا چا سره سوي ده لا علي رضی الله لا عمر رضی الله سره سوي شریف المرتضى دا د دوی لویه مرجع ده هغه بیا څه وایي که څوک وایي د مو بعضې ملګرو د ناخبري او د غفلت په وجه باندې وایي له دې نه انکار کړی ده وایي دغه نکاح سوای سوي ده دا وایي له عمر رضی الله عنه وایي اولادونه هم د سوي دي وایي ولا يجوز ان يدفعه الا جاهل دا وایي روانه ده چې دا خبرې نه انکار وکړي مګر جاهل به وایي انکار کوي او معاند یا به څوک انکار کوي یا به ضدي دا کار کوي بشک همدغسې خبره دا مجلسي چې دا روایت راوړی دغه هم دا خبره کړې ده توشتري دا خبره کړې ده دا یو چا له مانه غوښتنه کړې وه چې د دې روایت په اړه باندې موږ ته لږ وضاحت راکړه چې د موږ اغاګان وایي موږ ته دروغ وایي اغاګان مو وایي څه شي کوي دروغ راته وایي اغاګان مو وایي څه شي کوي دروغ وایي د اغاګانو دروغ نه ما سیوا بل کار څه نه وایي چې دا د پیرۍ په شکل کې وایي ما دغه څوک چې عقل لري شعور لري لږ غیرت لري هغه شی ورته وایم هغه روافضو ته وایم چې هغه شی هغه روافضو چې تاسو وایئ چې یو پیری علي رضی الله عنه اول خو دا قصه ټوله دروغجنه ده تا علما وایي دا په اهل بیتو پسې تړل دروغ دي دا په اهل بیتو پسې توهین کول دي دا په اهل بیتو پسې سپکاوی کول دي او دا نه روایت نه متنا صحیح ده او نه سندا صحیح ده تاسو ملایان ټول خو لیکن دلته یو څو الزامي خبرې هغه دا دي په دې الزامي خبرو کې امام علي رضی الله عنه سپیری جوړوله دا د ابو بکر په مقابل کې ولې نه جوړوله دا د فاطمه رضی الله عنها په مقابل کې ولې نه جوړوله دا د عمر رضی الله عنه په مقابل کې ولې نه جوړوله دا د امام حسین علیه السلام په مقابل کې ولې نه جوړوله ها پیری به ورلېګله یو خلکو بسر جنې پرې کړی امام حسین علیه السلام رضی الله عنه دا به پټ کړی یو بغل ته به پټ کړی یا خپل د امام علي رضی الله عنه د ځان په شکل ولې یو پیری نه جوړول سکله عبدالرحمن ابن ملجم ملعون سکله په علي رضی الله عنه باندې وار کول دي توري نو ولې پیری د ځان په شکل نه جوړول په دې ورسې ورغلی وای او په دې باندې وار کړی وای وای نه سواسته پوسو قاری شه بالکل دغه الزامي نقطو ته مور پام سول کوم مور پام نسول د مسلمانانو ته وایم هغه مسلمانان چې کله وخت له دوی سره مخامخ کیږي او یا له دوی سره دغه د تمیم خو خده د تمیم کله کله د الله یاري ور وچت کړي او بیا جنې وتختی دی غلا جواب نسی ورکولای سبحان الله یا المؤمن دار الحفاظ یولیدون کیده یو ورځ یو کلیف هم نشر کړی یو جواب نسوي ورکولای جنې وتختیدل هغه سوال واوریدل په دې سپوسو چې دی خو جواب نسته سره وینن دې ما دا موضوع نه ده نو د عاقلو انسانانو په دې باندې سر خلاصيږي د عاقلو انسانانو چې آیا دا واقعه
اوس ګوري څونه اسانه مسله د امام علي رضی الله عنه عبدالرحمن ابن ملجم په توره باندې وایي کنه زخمی کوي نو بیا پس شهید کیږي امام علي رضی الله عنه د ځان په شکل ولې یو پیری نه جوړول چې ورلېږلی وای د ځان په شکل څه شي یو پیری نه ورلېږل چې عبدالرحمن ابن ملجم ولن په باندې د توري گزار کړی وای علي رضی الله عنه بزان چې بچ کړی یا د امام حسین علیه السلام په دفاع کې د فاطمه الزهرا یعنی ای عام شی او تاسو خپل عقل لري کینه لري شعور لري کینه لري بیا په دې کې یو عجیبه نقطه دلته بل خدای له سیدا د ام کلثوم حقيقي سي ام کلثوم دا پټاوه لچانه خلق نه لیدله خو ګرځیدله خو خلق لیدله نه د خلق ولسترګو پټاوه نو کله چې د خلق ولسترګو پټاوه دا امام علي رضی الله عنه دا فاطمه رضی الله عنها ولې د خلق ولسترګو نه پټاوله دا چې په دې درځي په دا ارزه کې چې د مظلومیت आवाज درته کوي هم دغه روایت ورته اخلي ورته مخکې کوي بالکل ښه راځي په خیر مهرباني نو تاسو اخلاص وکړئ د لایف در سره پورته کی تر اوسه لزر شیرینګ نه پوره سوي درې لکه سکرین نه در ټکولې اخلاص وکړئ د لایف در سره پورته کی ماشاءالله درې څو کسانه بابل جماعت اپشن بند د وخت سم برتم بیا راوخ په نت باندې نسمر څه ودی نت کار نه ټوله خانه نشنه زه د بل چالان کې ان شاء الله سم بس نه پیګم چې نن ښه دا لاندې ملګری څوک ده احمد زی سیب له تاسو لاندې ملګری څوک ده ښه ګوري دوستانو مهمه خبره هغه ده که تاسو خیال کړئ کله چې روافضو ښه راته متوجه سي د زړه سرونو ګوري که څوک سیاسي بحث غواړي لاړ سي لطفا لاړ سي هلته ډېر مبارزین لري ښه اوري ورسره کښېني موږ دلته پرېږدی ښه موږ دلته یوه لحظه پرېږدی چې د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحابه او د اهل بیتو دفاع وکړو که خوند درکوي پاتې سي که خوند نه درکوي ورځئ بارک الله فیکم الله مو مرسي ولا که هېڅ ګټه هم چاته ورسوي په دې لیفونو باندې وبې رسوي ټول نفس پرستي دي شی لا ولا قسم په خدای کې وکړي هسې ډوزې مه ولې موږ ته معلوم یې سره وختونو راته معلوم یې سره باړیزینو منافقینو مسلمانانو په منځ کې مخالفت مو همدغه ځای ته ورسول چې مسلمانان اوس د یو بل په وینو باندې خوند اخلي د څه شي باندې د مسلمانان د یو بل په وینو باندې اوس خوند اخلي همدغه نفرتي رمباړیزینو منافقینو رب دې دوی هلاک او تباه او برباد لا همدغو ظالمانو سره چې چا دا ظلمونه کړي اله العالمین دې له هغو سره تباه او برباد او هلاک راځو دې ځای ته قدرمندو کله وخت کې چې د روافضو په دې باندې وسو طاقت ونه رسېدل چې څنګه د امیر المؤمنین علي رضی الله عنه د لور نکاح د عمر رضی الله عنه سره لدينا څنګه دوی انکار وکړي انکار نه سوی کولای څو مهمه خبرې دي بارک الله فیکم الله مرته سره لوري عزتمن او قدرمن کړه چیرې د ابو بکر بچان چیرې د علي حیدر بچان چیرې د عمر فاروق بچان چیرې د صحابه او د پالخ کار ګوري دوستانو ډېر منافقین او رمباړیزین به د موږ د موضوع بلې خواته اړوي بینه نه موږ الحمدلله چې ژوندي یو د مولا رب سره وعده کړې ده چې یو مجوس قوم چې د رسول الله د صحابه او د رسول الله د ناموس د رسول الله د اهل بیت او توهین کوي دا به سرغو نه پرېږدي چې تر څو له دغه کفر او شرک او ضلالت نه لاس نیوي اخیستلی صحیح ده نو بیا کوسیه یا لاړ بالکل صحیح ده بل چاته ځای ورکړي او که مصروف نه یاست مهرباني خارج محترم دوستان تاسو اخلاص وکړئ د لایف در سره پورته کې بابل بيد مکینه دوه درې مخلص ملګری سره یو ځای سي د لایف در سره پورته کې هلز مریانو مهرباني خارج محترم کله وخت کې چې دغه روافضو مجوسو دا خبره دروغجنه نکړله ثابته یعنی قدرت پیدا نکړل چې دغه موضوع دروغجنه ثابته کړي کومه موضوع د ام کلثوم د علي رضی الله عنه د لور نکاح له چا سره له امیر المؤمنین عمر الفاروق رضی الله عنه سره کله چې دا نسوي ثابته ولای یعنی دروغجنه نسوي ثابته ولای کله چې دوی پوه هسو